السلام علیکم پښتو کوکینګ وذ حماد کې تاسو ته هرکلی ویم. زه یم حماد خان د خوګ علی خان په پرمایش بنن تاسو ته ما چې مونږ به دم پوخ د نری غوښې نه څنګه پخو. دا ما درې نیم کیلو غوښه اخیستې ده او غټه غټه مې پیسونه کړې ده. دین علاوه مونږ په دې کې استعمالو پنځه غټ غټ الوګان، سلور پیازو پکې استعمالېږي ثابت، سلور به مونږ په دې کې ټماټر ثابت استعمالو، اوږه به ثابت استعمالو او شپږ مرچکی شنه د ادرکو پیسټ مې جوړ کړی دا به استعمالېږي. درې مې لیمبوان په منځ کړی دي دا به استعمالو. نیم کپ آئل به پکې استعمالېږي. دیکھو مونږ اوچه دڼیا استعمالو، سور مرچکی پکې استعمالېږي، مرچ به پکې استعمالو او مالګه. راځئ چې تاسو ته زه دم پوخ د پخلي طریقه وښیم. غوا به اخلم یو پتیلا او په دې کې به د ټول نه مخکې زه کېږدم وازده، یعنی چربی. چربی به تاسو کېږدئ د ټول نه مخکې چې دا مونږ سره په مدن ګیس پنې بیا وروستو د ټول نه مخکې ویلې شي. چربی به پکې کېښوده. د دې نه پس به زه په دې کې الوګان کېږدم غټ غټ. دغه شان ګیر چاپیره به تاسو د الوګان ښه په سمی باندې کېږدي. اوس به زه د دې لپاسه دا چې کوم هډوکو والا غوښه ده دا به کېږدم، څه د الوګانو د پاسه او څه د دې په منځ کې. د دې وجه دا ده چې که مونږ سره دا تپ لومبنۍ راځي نو دا به په دې هډوکو باندې راځي، یعنی مونږ له به غوښه نه سوځي. ټوله غوښه به تاسو دا چې کومه هډوکو والا غوښه ده دا به تاسو د ټول نه مخکې کېږدئ د الوګانو د پاسه او د الوګانو په منځ کې چې کوم ده ځای خالي دی په دې کې به تاسو دغه شان د غوښه کېږدئ ټوله. بقایا چې کومه غوښه ده یعنی بغیر هډوکو والا غوښه دا به مونږ د دې الوګانو د پاسه راولو او چې کوم د هډوکي دي نو دغه شان د دې د پاسه به دا مونږ ښه په طریقه راولو. تاسو کتی شئ چې کوم ځای خالي دی په هغې کې به مونږ د بقایا غوښه او وازده واچو. په دې ځای کې به زه اوس په دې کې واچوم ثابت پیاز. څلور پیاز ما ثابت اخیستي دي. تاسو به د پتیلې ګیر چاپیره په دې غوښه کې کېږدئ. د دې نه علاوه په دې کې ټماټر استعمال کو. څلور به ټماټر کېږدئ او د اوګي او د ادرکو پیسټ په پکې واچوي درې چمچې. چې په دې کې د غوښې دا ذایقه چې کومه ده نو دا ختم شي. اوس په واچوم غټه چمچ، یعنی یو چمچ وچ دانیا، یو چمچ مالګه به واچوم. مالګه تاسو لږ ډیره هم استعمالولی شئ د خپلې ذایقې مطابق. سور مرچکی به واچوم یو چمچ او د دې نه پس په دې کې واچوم تور مرچ یو چمچ. د دې نه علاوه به زه د دې د پاسه چې کومه بقایا غوښه پاتې شوې ده، کومه غوښه چې چربی سره یو ځای ده، یعنی غوښه او چربی ده، تاسو به دا د دې مصالحو د پاسه ټوله واچوئ. او د پاسه به مونږ واچو درې چمچې چې کوم سره د آئل دي. تاسو به دا درې چمچې د دې پاسه واچوئ. اوس به مونږ د دې پاسه واچوو شنه مرچکی او سایډ ته مې ثابته اوږه هم کېښوده. د دې نه پس به مونږ په دې کې چې کوم دا درې لیمبوان ما کټ کړي دي په پیسونو کې دا به په دې پاسه نچوړ کړم د ښکلا والی دپاره او د غوښې د ذایقې دپاره. دغه شان چې کوم د شپږ پیسونه دي د لیمبوانو دا به په ما نچوړ کړو. اوس مې اوړه خوشته کړي وو. اوړه مې لږ کلک کړي دي او د دې پتیلې غاړو ته، یعنی د دې سایډونو ته به زه تا ولګوم. دغه شان تاسو به دا اوړه دې سایډونو ته ولګوي
چې بیا موږ په دې باندې سر کېدو چې دې نه ګیس بالکل نه وځي. نو تاسو به دا په طریقه باندې دغه شان خمس در په دې باندې د پتیلي غاړې ته ولګوئ. اوس په زه په دې باندې کېنم سر د پتیلي سر مې کېښودو او دلته به ورکې زور. سایډ ته به بیا دا اوړه دغه شان کور کې تاسو ګورئ چولی ته دا ما په دم باندې لګولی دا دم دی. اوس په زه کېږدم پتیله تقریبا د درې نیمو ګنټو دپاره یا د درېو ګنټو دپاره درې نیم ګنټې په زه دلرې کوم سر. نو تاسو وګورئ الحمدلله موږ سره دم پوخ تیار دی. په دې کې به تاسو لازم دا سمسې وخی چې کوم یې په دې کې مسالې مکس شوي نه یا مالګه مکس شوي نه چې دم مکس شي. اوس به تاسو سر کې دی او یو دوه منټه پس پې تاسو ته زه ښیم چې موږ سره دم پوخ څنګه تیار دی. نو سر ته لرې کوم وګورئ الحمدلله تاسو ته به د دم پوخ نه اندازه لګي چې دا پوخ دی صحیح یا نه دی پوخ. نو تاسو ته زه په مخ کې ښیم چې دا به مونږ څنګه چک کوو او تاسو ته به څنګه اندازه لګي چې آیا دا دم پوخ کلک راغلی دی که نه نرم راغلی دی. نو تاسو کتی شئ موږ سره الحمدلله په دې کې الوګان پیاز ټماټر هر څه شوي دي. غوښه هم موږ سره پسته ده. زه تاسو ته دا غوښه اوس چک کوم هم په لاس باندې تاسو ګورئ. نو بالکل موږ سره غوښه زبردسته شوې ده. الحمدلله موږ سره د نری غوښې دم پوخ ډیر زبردست او ډیر ښکلی الحمدلله تیار شو زبردست. که ویډیو مو خوښه شوې لازم ملګرو سره شیر کړئ. مالا راکړئ اجازه. الله پامان.